د امریکا د بهرنی چارو وزارت د دوحې په دویمه غونډه کې د اسلامي امارت د نه ګډون په تړه وایي طالبان یوازیني افغانان نه دي چې د افغانستان په راتلونکي کې ونډه ولري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند د افغانستان په تړه او د دوحې په دویمه غونډه کې د امریکا د استازو ګډون د بشري حقونو پر خوندیتوب، د ترهګرو پر خوندي ځای، د افغانستان پر نه بدلیدلو او د مدني ټولنو له فعالانو سره په تعامل ټینګار ګڼي. طالبان یوازنی افغانان نه دي چې د افغانستان په راتلونکي کې ونډه ولري. موږ د ښځو او نجونو په ګډون د خپل هیواد د راتلونکي په جوړولو کې د ټولو افغانانو ملاتړ ته دوام ورکوو. میتیو میلر د افغانستان د مدني ټولنې له استازو سره د روسیې، چین او ایران د استازو نه کتلو په تړه وایي امریکا متحده ایالتونه له مدني ټولنې سره تعامل رغنده بولي. موږ له ټولو افغانانو سره تعامل رغنده بولو. موږ هڅه کوو چې د خپلې ډیپلوماسۍ له لارې د مدني ټولنې د پیاوړتیا لپاره اقدام وکړو. موږ په نړۍ کې ټول هیوادونه هڅوو چې دغه لاره تعقیب کړي. حرفایی که از صدمدارای امریکا شنیده میشه ای در مورد حرفای چین و روسیه و یک نوع تقابل حرفا است که و در بود بزرگ استخباراتی بحث خود دارن، ولی افغانستان با داشتن سیاست متوازن بی طرفی فعال و مثبت میخواد با تمام طرف ها یک رابطه یا یک تعامل مثبت داشته باشه. بهتر است که طالبان پیش از اینکه وای اقدام کنن یا به جامعه مدنی و مردم افغانستان، به خواستای مردم افغانستان به جواگو باشه، جواب مثبت بتن و در اصول و شکل اداره خود تغییرات یا اصلاحات را بیاره تا که بهانه برای جامعه جای نشه که افغانا خدا را خسر قربانی نتن. خود اسلامی امارت ویاند د امریکا د بهرنی چارو وزارت د ویاند خبرې بې بنسټه او له عقدې ډکې ګڼي. ما نیت امریکا رو میدانیم. امریکا علت عمده این نیست که یا نام ببرن، اصلا خودشان ناقضین بزرگ حقوق بشر در سطح جهان هستند. افغانستان هم روایت حقوق بشر را التزام کرده و حقوق که شریعت اسلامی به افراد داده مسلمین ملتزم است. او طرف مشکل امریکا در شکست امریکا است. اونها طبعا در اینجا شکست خوردن، با التزام مواجه هستند، مدت طبعا در حالت عقده قرار خواهد. د روانې میلادي میاشتې پر اتلسمه او نولسمه د افغانستان په تړه د دوحې دویمه غونډه په داسې حال کې جوړه شوه چې د اسلامي امارت هیڅ استازی پکې حضور نه درلود.